بسم الله الرحمن الرحيم زي من ورشه تاسو بولې سماج دی نن دا کوډ یختل کولمبې وځه تاسو سره موږ د یو داسې شخصیت ملاقات کوو چې د سمختاج نه دی هغه ممتاز ممن دی چې دا د شهید عمران خان کشر ورور دی او سابقه تخبه تحصیل ناظم دی دینو پوښتنه کوو د اختر مطابق اختر کې د لاک ډاون مطابق د کورونا مطابق او د احتیاطي تدابیر مطابق او چې کوم ډیلیویج مزدوران باندې چې کوم امداد تقسیمیږي پیکج تقسیمیږي دې باره کې السلام علیکم ممتاز صاحب سلام ممتاز صاحب دا ورکوټي اختر روز دا خپل مینوال دا څه پیغام ورکول غواړي اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم د ټول ناول خو زه ټول مسلمانانو ته او ټول پاکستانیانو ته بیا خاص کر زموږ کوم پښتون دي او ته زه د ورکوټ اختر مبارک باد ورکوم یقینا چې دا ورځ زموږ د ټول مسلمانانو پر ډېر خوشاله ورځ ده او زمنګ مذهبي تہوار هم دي او اصلي خبره ده چې یاره په دې ورځ باندې موږ ټول مسلمانان د خپل منځ کې یو بل سره ملاویږو یو بل سره کوم مبارکیم کوو د یو بل سره چې کوم د مینه او محبت اظهار هم کو او اتوماتیکلی د دې اختر د برکت په وجه باندې زموږ د مسلمانانو ترمنځ پړه کې س حسد بغض او کینه راځي نو هغه اتوماتیکلی د دې وجه باندې ختمیږي نو زه ستاسو د دې کیمرې په وساتت سره ټول مسلمانانو ته چې کوم د اختر مبارک باد ورکوم ممتاز صاحب د ورکوټي اختر لپاره حکومت په لاک ډاون کې نرمي شروع کړې ده په زیاته سطح باندې بازارونو کې ډېر رش دی دکانداران هم دې سو پیس خیال نه ساتي او کسٹمر هم خیال نه ساتي دې ته څه پیغام ورکول غواړي اصلي خبره دا چې یاره الحمدلله موږ خو چې کوم دی دکه د یو لوی خوشحالي سره مخامخ یو ځکه چې نن زمونږ د اختر ورځ د مسلمانانو لپاره او که په بل سایډ باندې وګورې نو موږ د یو ډېر سختې مسلې سره او مشکل سره چې کوم نن مخامخ یو او ظاهره خبره ده چې د دې مرض د دې وایرس علاج نشته واحد علاج دا ده چې یاره موږ د احتیاط نه کار واخلو او حکومت چې کوم احکامات کوم ایس او پیز وضع کړي دي یاره چې د تاجرانو لپاره یا د نورو خلکو لپاره نو په کار ده چې یاره موږ ټول په هغې باندې عمل درآمد وکړو او واحد زما په خیال خپل اکټیویټیز چې کوم دغه محدود وساتو او د یو بل سره چې کوم په میل میلاب کې هم زیات احتیاط وکړو نو امید لرم چې انشاءالله العزیز زمونږ دا چې کوم مسلې سره کوم مخامخ یو ټول انسانیت دا به انشاءالله صرف په احتیاط باندې چې کوم ختمیږي ممتاز صاحب په ضلع مردان کې په ټولو حلقو کې مونږ سر وکړله دې سره سره مونږ پی کې 55 سروي هم وکړه په پی کې 55 کې مونږ وکتل چې په هر یو یون کونسل کې تاسو 400 پیکج تقسیم کړل آیا دا پیکج تاسو سرکار تر په تقسیم کړی یا د خپل ځان له طرف نه جی ګوره جی دا خو ظاهره خبره ده چې د کرونا په وجه باندې د ټولو خلکو کاروبارونو روزګارونه چې کوم دي نو خراب شوي دي او زمونږ تاسو ته پته چې یاره زمونږ د ملک غریبه طبقه چې کوم دي نو هغه ډېره زیاته ده زمونږ په دې ملک کې د ټولو خلکو روزګارونه هم ختم شوي او خراب شوي په دغه بنیاد باندې مونږ چې کوم دي دا خبره ضروري وګڼله چې یاره مونږ کم از کم د خپلې حلقې د خلکو سره د خپل مدد په دغه باندې چې کوم دي هغوی سره کومک وکړو او الحمدلله تاسو ولیدل تاسو به لیدلې مې په دې میډیا باندې چې کوم په پی کې 55 کې د خلکو سره کوم امداد کړی دا تاسو ته پته ده چې ام پی ایس جمشید مومن حتی لوسه کوشش کړی د خلکو ته چې کوم ریلیف ورکړی دی هم په دغه بنیاد باندې ما چې کوم د پی کې 54 کې هم تقریبا د 3-3.5 زرو 4 زرو د پیکیجز اعلان کړی و هغه تاسو ولیدل تاسو په میډیا باندې هم کتلي نو موږ یو خپل کوشش کړی او دا لکه دا په کار چې هر انسان چې د چا وس کېږي نو هغه په کار چې راپاسي په دې موقع باندې خاص کر د اختر کې د خپل غریبانو رون چې کوم دا پدی خوشاله کې چې کوم دا سر شریک پاتې کی
ان شاء الله چې دا ډیره ښه خبره ډېر ډېر مننه ممتاز صاحب دا و ممتاز خان ممن د عمران خان شهید کشر ورور دبل پروګرام پورې انور شاه ته ورکړه اجازت د الله په امان